السلام علیکم نو نن ز د عقب عبد الله بای سرا صاحبان پراپرٹی جی لون مرکز اسلام آباد نمنګ روان شو روات طرف تا ومنګه همیشه تاسو د پر راوړو ډیری خه خصوصاتیان او خه داغي ګلۍ داغي کورونا داغي هر څه مونږ تاسو ته خو نن منګه تاسو له نوې د غراوړ منګه غرونه چې ورسیز دی اسلام آباد د نور خارونو کې پاتې کیږي پاکستان داغه د پر منګ نن یو خه د غراوړ اور هغه څه دی هغه دا دی چې موږ تاسو ته نن د انډسټریل ایریا چې څوک مرګري هغې کې مطلب فیکټري لګول غواړي یا کارخانه لګول غواړي نو هلته خو نور غټ پلاټونه هم دي خو دوه کاناله پلاټ زموږ سره خپل ذاتي دی موږ په هغې پسې تاسو بیو نو دا تاسو وګورئ لږ دا لارې دي دا سړک ته داغي نو جی منګه رواني په لارې منه داتا سوینه هر قسمه دلتا گرجا پیرا دا ټولی فیکټری نه جوړی دي او کم زه ته جز تاسو به ما دلتا دا دیتا دا انډستریل ایریا دا او دا آر سی سی آی چیمبر اینڈ کامرس د دې نوم دی او دا اسلام آباد او پندای په هب باندې روات سره نږدې ده په مین روډ باندې دی سره لینک روډ هم لګېدلې او د دې سړکونه هم ډیر ښه دي د دې سکیورټي نظام هم ډیر بهتر دی او دلته ټول نه ښه خبره دا ده چې دلته هر څه موجود دي تا تاسو وینې ګیر چاپېره زما خلاسته چپ لاسته دا مکمل سوسایټیا مطلب فیکټریانې آبادی دي که نه نو دا منګه روان یو اوس هغه خپل پلاټ طرف ته زه تاسو ته انشاءالله غم خیمه چې دا پلاټ تاسو په خپلو سترګو وینئ او د پلاټ لوکیشن وینئ که داسې ملګري چې هغوله دلته نور غټ پلاټونه پکاري کمرشل د فیکټو کارخانو دپاره هغه هم موږ صاحبان پراپرټي تاسو له درکولی شي او که داسې وړوکی پلاټ نو دا دوه کاناله پلاټ زموږ خپل دی دا هم موږ تاسو له درکولی شو نو زمارونو دغه بس دا منګ روان یو دا فیکټری ملي ریا دا ټوله په دې کې وړې وړې کارخانې هم دي په کې چې او غټ میلونه په کې هم دي نو دا ټوله انډسټری ریا دا د اسلام آباد پنډۍ روات او دې سره ټول نه اهم خبره دا ده چې د دې سره لینک روډ دا چې کوم نوې جوړیږي د دې ایکسس چې دی دا هغې نوم دی او مین دا چې کوم پخوانی روډ دی غټه هغه هم ډېر غټ کړلی اوس نو د هغې نه هم دی او ډی ایچ اے ایټ چې دی نو د هغې نه ته هم لاړ ده او هر طرح ډېر ښایسته مطلب د دې ډېر ښه دغه دی موږ روان یو دا ایس ټی ایس ټو ته دا ګلی نمبر دی زمونږ دا ګلۍ ده او هغې ته موږ روان یو خپل پلاټ طرف ته نو زما مخامخ تاسو ته ښکاري دا جومات دی او د جومات سره دا فیکټری ده دای نه دام یو کارخانه دا غټه لګېدله او د ښي طرف منې دا لږ چې روان دی دیځې کې دا زموږ پلاټ دی دوه کاناله نو دې کانال لپاره دوه کاناله پلاټ موږ وی چې دا خپل هم تاسو سره شیر کو او د دې نه علاوه چې ستاسو کوم خواهشي چې لس کاناله شل کاناله مطلب د دې غټ پلاټونه د یو مل لپاره یو که دغه دپاره او د وړو کارخانو دپاره تاسو هم زموږ سره مطلب صاحبان پراپرٹی سره رابطہ کولای شي نو زمارونو منګ روان یو دا خپل پلاړ ته رابطہ او دا زمونږه دا چې کومه غلۍ په منګ چې په کومه غلۍ روان یو دا غلۍ 80 فوټ روډ دی دا غټه غلۍ نه ده دا مخامخ منګه زو دا کسان روان دي دا ټول جماعت آباد دی په دې کې دا فیکټری ریا ده ملي ریا ده ټوله او دا د پیمپرو یو فیکټری ده دا کنټینر ورته ولاړلی دا زموږ د پلاټ ته بالکل مخامخ ولاړلی نو دا ټوټل چې کوم صرف دا سړک دی دا سړک هم تقریبا 80-90 فټه دا ټوټل سړک دی تومره غټ سړک دی او په دې منې یو یو دوه دوه درې درې کنټینر مطلب سایډونو ته ودرولی شي سړی او زمونږ د دې پلاټونو نه علاوه چې کوم ځای نو نور هم پلاټونه د دې سره دوه پلاټونه زمونږ د یو ملګري دي دا څنګ کې نو که تاسو ملګري غواړي چې یاره موږ دې کې نور پلاټونه دغه کړو د دې سره نور پلاټونه هم موږ والو نو موږ سره هغه هم
اویلیبل دي نو ما وی چې چلو زما سره دا کې عبد الله صاحب زما پارتنر هم دی بزنس پارتنر مې دی او مګره مې دی نو ما یې دنا مې لکه تاسو کوستو ته یاره اکه بھائی یہ کیا بنا ہوا ہے یہ جنگل میں منگل ماشاءاللہ یار بھائی جان جنگل میں منگل بننے کی دو وجہ ہیں ایک تو یہ کمپلیٹ ڈیولپ ہے اور ہب ہے بن چکا ہے 3,60,00,000 روپے سے اس ٹائم 3 کروڑ روپے کا ریٹ ہے اس لیے ہم نے سوچا آپ اور میں یہاں پہ آ کے اس کو لازمی خود آ کر دیکھیں بس سعید اما اور عاقب عبداللہ بھائی تاسو سر تاسو نا اجازت غواڑو دو وسانے دا غدا پارا دا خدا پا امان خوشحال ہو سی ہر جگہ چے اللہ مو خاد لرا آباد لرا او زمون سره اوس ان شاء الله مونږ به همیشه تاسو لپاره ښه خبرې راوړو په اسلام آباد راولپنډي او آل پاکستان کې ان شاء الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ